افريقيا مالدي نشتويوي فقي ليلى الاستاذ وداد وانتيرا وما كان فقي ليلى سفری بل جدائی دوئی وئی اور زندگی دا وقت مڑے مڑے تو یو مکنا اور زندگی دا سوی مصر دا سوی زڑنا وئی وئی فاگ لئی لئی دستال خما جوڑا و مکنا فاگ لئی لئی سرکڑی وی وی پہا باقی صدام کی ونکڑی شکونا کنا پہا باقی لوائے در زمانو رتنگ نمسافریم لیلا دستال دلو حرمانیم در زمانو رتنگ نمسافریم لیلا دستال دلو حرمانیم لیلا دستال دلو جدایم وی وی بس پین خلی میں خاندان رال دی مہین کنا بس پین خلی سپدو بے پخڑ رمل کی وی وی وگا لیلا با میں پس حالات کی وینا کنا وگا لیلا دم سفر و حال مگو مسافری بھی بلے بھی لیلا غمنا کنا یو مسافری شیرن تچھرا پزڑا شیوئی وی زان سرکینا ما پچھپو و جڑما کنا زان سرکینا یو تیتو بیس پیرا رمل دی وی وی بلنے لیلا لکبل بل دے زڑے چھمن کے گرز بھی نہ کنا لکبل بل ستا دخما بڑی بڑی سرگی کبوما رائشہ گولے نور پجڑا تر پس مرما ستا دخما بڑی بڑی سرگی کبوما رائشہ گولے نور پجڑا تر پس مرما رائشہ گولے نور پر جڑا تر پس مراما
خوږې لیلا د مخ تصویر دې خپلوم کنه خوږې لیلا وای خو مې له سترګو مار ورشي وی وی چې مسافر کړه لراشي ستا غمونه کنه چې مسافر وای